پام دې تر اوسه کې د افغان فلم د ریاست د مستندو هنري او خبری فلمونو فستیوال چې په تیر وخت کې د افغانانو ژوند انځوروي د لومړي ځل لپاره د افغان فلم لخوا د بابر په باغ کې نندارې ته وړاندې شو. په دې اړه د همایون شعیب زموږ د همکار رپورټ پښتو ژباړه زموږ بل همکار عارف عثمان زوی تاسو ته وړاندې کوي. تر ټولو لرغونی فلم د اماني دورې هغه فلم دی چې لرغونتوب یې نوي کالو ته رسیږي او افغان پاچا امان الله خان او د هغه نږدې کسان پکې څرګندېږي. دا فلم بې غږه دی خو اوسني نسل ته د نوي کاله پخوا زماني حالات په ښه توګه انځوروي. افغان فلم د جرمني او ناروی د سفارتونو او د آغا خان د بنیاد په مرسته د تیرو کلونو او حتی نږدې د تیرې یوې پیړۍ ارشیف شوي فلمونه د هغه څوک چې یم هغه نه یم په نامه فستیوال له لارې د افغانستان په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره نندارې ته وړاندې کړل او هغه هم پرته له کوم سانسور څخه. اگر شابوت یا که شاو که گداو پا خپلو که مینه درلوده خپل کلتور پروگران و خپل کلتور او جانته پام درلودی فرهنگو با خود داشتیم. افغان فلم په 1978 کال کې تاسیس شو. هغه فلمونه چې تولید او ارشیف کړي دي اکثر خبری، پیچری، کیسه‌ییز او هنری فلمونه دي. د دې فستیوال ګډون کوونکو د آشنا تلویزیون ته ویلي چې د افغان فلم د ارشیف شوو فلمونو فستیوال د نوو هنري فلمونو له فستیوال څخه توپیر لري ځکه دا فستیوال لیدونکي د هغوی د پلرونو له زمانې سره بلدوي. بسیار زیات نیاز داره که فلمای خوب ډیره زیاته اړتیا ده چې ښه فلمونه او فلمي فستیوالونه جوړیږي. په خاص توګه پخوانی فلمونه چې ښودل کیږي خلک خپل پخوانی دودونه، رواجونه او کلتور بیرته یادوي چې څنګه د یو بل په وړاندې یې زغم او حوصله درلوده او رسم و رواج او فرهنګ عالی کې داشتیم. یو شمیر نور بیا دغه فستیوال د ځوانانو لپاره ګټور ګڼي. زموږ توقع د افغان فلم څخه دا ده چې زیاتې داسې نندارې د عامو خلکو او مخصوصا ځوانانو دپاره جوړې کړي چې ځوانان پوه سي چې د دوی هیواد پخوا څنګه و او اوس څنګه دی. د هغه څوک چې یم هغه نه یم په نامه فستیوال د افغانستان د تیرې زمانې صحنې انځوروي چې د ځینو لیدونکو په اند هغه وخت یو بل ته درناوی تر اوسني وخت څخه پیاوړی و. هغه وخت کې خلکو یو آرامه فضا درلودله سره د دې چې خلک غریب وو، ولې زه فکر کوم چې هغوی نیکمرغه وه. متاسفانه نننی کابل مو د موټرو او د هوا د ککړتیا څخه ډک دی. په دې فستیوال کې 150 خبري، مستند او هنري فلمونه د درې ورځو په ترڅ کې نندارې ته وړاندې کیږي. د افغان فلم د مسؤلینو په وینا د دې فلمونو د نندارې لړۍ به په راتلونکي کې د هېواد ولایتونو ته هم وغځیږي.